د افغان کرکټ ملي لوبډلې ملاتړ کوونکی او مینوال رضا خان کاکا چې د 2024 کال نړیوال جام په لوبو کې سویلي افریقا ته د افغان ملي لوبډلې د لوبې لا بایللو وروسته مغزي سکته کړې وه، له څو ورځو بستر وروسته د کابل په شخزاید روغتون کې د ژوند پور پرې کړ. کاکا خو چې و تقریبا دا یو شپاړس اوولس کاله کېږي د افغانستان ملي ټیم تشویق کوي په دوبۍ کې، هند کې، پاکستان، تقریبا مختلفو هیوادونو ته سفرونه کړي، په داخل کې مختلفو ولایاتو ته. د افغانستان کرکټ بورډ چارواکي په هیواد کې د کرکټ د ودې او همدې لوبې د پیژندنې په برخه کې د رضا خان کاکا رول خورا د ارزښت وړ او د مړینه یوه لویه ځای ګڼي. او به یو مشر سړی، سپینګیری سړی، زهیر سړی، هغه چې راپاتېږي او تاسو تشویقوي، دا په دې معنی چې رښتیا موږ ښه کار کوو، رښتیا هم هیواد او هیوادوال له موږ نه خوشحاله دي او د هیواد خان زور خلکو ته وړاندې کوو، نو په دغه باندې سړی ته نور هم هغه ورکول کېږي، قوت وربخل کېږي. د رضا خان کاکا همزولي او د همدې سیمې اوسیدونکي نوموړی د کرکټ ور هاخوا ملي ارزښتونو ته ژمن، په ولس او وطن مین شخص یادوي او غوښتنه کوي چې د هغه د یاد ساتلو لپاره دې د کاکا په نوم بیلابیل فعالیتونه ترسره شي. د دا دوار مشهد پر خلکو ته دا بیان ورکوله چې تاسو د خپل شخصیتونو د خپل ارزښتونو خدمات وکړي، د دغو ته تابع شي چې موږ د ملک په پښو ودرېږي، د موږ ملک جوړ شي. ډېر وسیع فکر و د تعلیم په باش کې، په هر وخت کې به موږ ته دا خبره کړه چې ولسته د تعلیم تشویق ورکوي، ولسته د بیا رغونې هغه ورکوي. چې کاکا که د دې دنیا نه رحلت وکړي، د نوم باید رحلت ونه کړي، کاکا په نوم ټورنمنټونه جوړ شي، د کاکا په نوم څلی جوړ شي، د کاکا په نوم میدانونه جوړ شي. رضا خان کاکا نږدې اویا کاله عمر درلود او د پکتیا ولایت سمکنیو ولسوالۍ نرګسي کلی کې زیږیدلی و. نوموړی تېره ورځ د جولای په دریمه د ورپیښې ناروغۍ له کبله له دې نړۍ د تل لپاره سترګې پټې کړې. هغه له شاوخوا یوې نیمې لسیزې راهیسې په هیواد او بهر کې د کرکټ سیالیو پر مهال دودیزې جامې اغوستي او د ملي لوبډلې روحیه به یې پیاوړې کوله. د کرکټ ګڼو مینوالو یې هم پر مړینه په خواله رسنیو کې ژور خپګان ښودلی.